سلام ده نن سهار ده نه بجو خبرون تموزه سمیو دامینی هر کلی ویم د پروان په مرکز کې د 14 لامل یو ماشوم وژل شوی او یو لسنور ماشومان ټپیان دي. د کورنیو چارو وزارت وایي نصرت رحمی وایي دغه پیښه تېر مازدیګر نږدې 4:30 بجې د چاروکار ښار د درېمې ناحیې اړوند په شامس قلندر سیمه کې د 14 لامل رامنځته شوې ده. په ورته وخت کې د ننګرهار د مرکز د 15 ناحیې په شاوخوا سیمو کې په یو بایسکل کې د ځای پر ځای شوي چاودونکو توکو د 14 لامله یو پوځي او درې ولسي وګړي هم ټپیان شوي دي. د غزنی جغتو ولسوالۍ له دو کلونو وروسته بېرته د افغان ځواکونو لوري ونیول شوه. د ملي دفاع وزارت ویان روح الله احمدزی وایي په دې چاونیزو عملیاتو کې یو شمېر طالبانو ته مرګ ژوبل اوښتې، خو کره شمېره یې لا تراوسه روښانه نه ده. د نوموړي په وینا د جغتو ولسوالۍ په ازادیو سره د دغه ولایت مالستان، جاغوري، اجرستان او ناور ولسوالۍ له غزني ښار سره ونښلول شوي. یو کس پر کابل ښار د توغندیو د توغولو په تور د پولیسو لوري ونیول شو. د کابل امنیه قمندانۍ وایي دغه کس تېره ورځ د کابل ښار د اتمې امنیتي حوزې له شاوخوا سیمو نیول شوی دی. د سرچینې په وینا له یاد کسه 15 د بی ام یو مرمۍ، یو آر پی جي، یوه تومانچه او یو موټر هم ترلاسه شوي دي. د ننګرهار په اچین ولسوالۍ کې 15 دایشیان ووژل شول. د 201 سیلاب قول اردو قمندانۍ مسؤولین وایي په دې عملیاتو کې چې تېره ورځ ترسره شوي د یادې ولسوالۍ یو شمېر کلي هم د دایشیانو له شتونه پاک شوي دي. ویل کېږي د عملیات همداراز دوام لري. یو کس په تخار کې د قتل په تور د پولیسو له لوري ونیول شو. د تخار امنیه قمندان وایي دا کس چې عبدالباسط نومېږي څه موده مخکې یې په کلفګان ولسوالۍ کې یو کس وژلی او یو بل یې ټپي کړی و. بالاخره تېره ورځ د یادې ولسوالۍ په خاندسمال سیمه کې نیول شوی دی. ویل کېږي له نیول شوي کسه اوس هم پوښتنې روانې دي. او ولسمشر غني له یو شمېر علماو سره په کتنه کې وویل په هره ولسوالۍ کې د جامع جوماتونو د جوړولو لپاره 1.5 میلیونه ډالره ځانګړي شوي دي. ښاغلي غني تېره ورځ د هېواد په کچه د علماو او دیني مدرسو د شته ستونزو او حل لارو د کلنې ارزونې په ناسته کې د علماو د اسنادو او مسؤلیت په اړه د اقداماتو ډاډ ورکړ. ولسمشر هم همدارا زیاته کړه چې د علماو د هر اړخیز مسؤلیت تر څنګ د مدرسو راتلونکی باید د علماو په صلاح او لید انسجام ومومي. دا وتر دې مهال وروستي خبرونه. تر بیا مو الله عمل.